Number 1. دروازه څوک ټکوي؟ Who is knocking the door? Who is knocking the door? ته ولې ژاړې؟ Why are you crying? Why are you crying? زه له بس څخه پاتې شوم. I missed the bus. I missed the bus. زه په رش کې بند یم یا په رش کې ایسار یم. نو په انګلیسي کې به وایو I am stuck in traffic. I am stuck in traffic. stuck معنا بندیدل یا ایساریدل. traffic ویل کېږي رش ته. ته هغه پیژنې؟ Do you know him? Do you know him? ته هغه پیژنې؟ نو ویل کېږي پیژندل. him معنا هغه. ما هغه ته څو ځلې ورته ویلې. I have told him many times. I have told him many times. ما هغه ته څو ځلې ورته ویلې. many times معنا څو ځلې. told د ټیل دویم حالت معنا ده ویل. him معنا هغه ته. هغه ډیره بې وفا ده. She is very disloyal. disloyal ویل کېږي بې وفا. She is very disloyal. ما د هغه سره ژمنه وکړه یا واده مې ورسره وکړه. I promised him. I promised him. promise معنا ژمنه کول یا له چا سره واده کوله. وروسته راشه. come later. come later. اوس باران وریږي. It is raining now. It is raining now. د raining مطلب دی باران اوریدل. now معنا اوس. هغه څو کلن ده یا د هغه عمر څومره ده؟ How old is he? How old is he? How old معنا څو کلن. he معنا هغه. ما نن $1000 تاوان وکړ. I lost $1000 today. I lost $1000 today. lost تاوان کول یا مثال lost بل معنا ورکېدلو ته حمل کېږي خو دلته درې مقصد معنا چې دا هغه تاوان کوله او د لوز دویم حالت ده. today معنا نن ورځ. yesterday تیر ورځ. after the tomorrow سبا ورځ یا سبا بل ورځ. سبا نه بل ورځ. دروازه په کراره وټکوه. knock the door slowly. knock the door slowly. knock the door slowly. دروازه په کراره وټکوه. هغه مې ډیر یادېږي. I miss him too much. I miss him too much. miss معنا یادېدل. too much معنا ډیر زیات او د هم معنا هغه. د نارینه لپاره کارول کېږي هم هغه او که چیرته هر څه بیا ویل کېږي هغه. د ښځینه لپاره استعمالیږي بیا. I miss him too much. هغه مې ډیر یادېږي.
تا ماته دروغ وویله. You lied to me. You lied to me. موږ اور بل کړ. We lit the fire. We lit the fire. کوټه صفا کړه. Clean up the room. Clean up the room. لمر ځلیږي. The sun is shining. The sun is shining. Shining مقصد دی ځلیدل. قانون بدل شو. The law was changed. The law was changed. law مقصد دی قانون. د بس کرایه څومره ده؟ What is the bus fare? What is the bus fare? اورګاډی اوس لاړ. The train just left. The train just left. Left د لیو دویم حالت ده. هغه زه په سر وهلم. He hit me on the head. He hit me on the head. Hit معنی ده وهل. یخ ویلې شوی ده. The ice has melted. The ice has melted. ice معنی یخ. melt ویلې کېدل. melted دریم حالت ده. په دفتر کې ماته زنګ وکړه یا تلیفون وکړه ماته. call me at the office. call me at the office. office معنی ده دفتر. زه د شور سره عادت یم. I am used to the noise. I am used to the noise. Used to عادت لرل. noise شور ته ویل کیږي. ته به د بس څخه پاتې شې. You will miss the train. You will miss the train. راځه چې د استاد نه پوښتنه وکړو. Let's ask the teacher. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ د داسې کلاسونو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. ترڅنګ یې د بیل آیکن ووهئ ترڅو زموږ هر نوی کلاس چې موږ روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو پاک مهربان رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.